د تبدیل سرکار په درې کاله حکومت کې غریبان خلکو څخه د خوشاله مخ نه لیدو، ولې په تللو کې غریبان خلک په یو نوي عذاب کې اخته کړل. تر رمضان په دې مبارکه میاشت کې اوس به خلکو ته یوټیلیټی سټور کې په میاشت کې صرف یو ځل 15 کیلو وړي، 15 کیلو چینی او یو بوجه اوړه ورکول شي، او هغه هم په شناختی کارت باندې. او دا خلک په ګنټو ګنټو انتظار کولو باندې مجبور وي. خو چې کله دوه درې ګنټې پس دوی نمبر راشي، نو دی واپس د شناختی کارت فوټو سټیټ پسې ولېږي. ولې ځینې مخورزو کسانو ته روزانه دغه ارزان شیان ورکول شي، څنګه چې د سوپر یوټیلیټی سټور مخې ته یو کس د دې ګوې په خپل وکړه. چینی تو ہے نہیں، وہاں سے نہیں آیا ہے، کل ملا تھا آج بھی ملا. ځینې مشرانو دا شکایت هم وکړو چې په یوټیلیټی سټور کې دغه ارزان غوړي اکثر دکاندارانو ته او په مخ ورو خپل کسانو ته ورکول شي. کل چې زموږ ټیم د سوپر یوټیلیټی سټور د منیجر نه په دې اړه د هغه موقع په اخیستو کوشش وکړو، نو هغه نه صرف د خبرو نه انکار وکړو، بلکې دغه کسانو زموږ په ټیم حمله وکړه او یوټیلیټی سٹور نے بار بھی استر دی قطار کی ولاړو خلکو شکایت وکړو چې وفاقی حکومت اصل دروغ داوی کوي چې موږ اولس ته ریلیف ورکو، خود ته یې سم نشتا. تین یوٹر سٹور سے گھوم کے آیا ہوں بائک لے کر، لیکن ایک کلو گھی نہیں ملا ہے، چینی نہیں ملا ہے. ویسے پی ٹی آئی والے جھوٹ بول رہے ہیں، لوگوں کو بے خوب بنا رہے ہیں. کل جگور سے گھی لیا تھا، ادھر 260 کا مجھے ملے، جب ادھر آیا ادھر 270 کا گھی ملتا ہے. جب لائن پہ ادھر پہنچتے کہتے ہیں کہ بھائی ابھی مال پہنچے نہیں ہے، جب مال پہنچ گیا کہتے ہیں ان کا پہلے اسٹاک ہو جائے گا، پھر کہہ رہے کہ بھائی شناختی کارڈ کے کاپی کے بغیر نہیں ملیں گے. ایم ڈی یوٹیلیٹی اسٹور سے مطالبہ یہ ہے کہ اس کو آپ بڑھا کے 1000 کے جی کر دیں. دسیم خلکو د وفاقی حکومت نه غوښتنه وکړه چې د ضرورت د سامان دا کوټه دې زیاده کړي چې دوی ته په اسانه دغه شیان ترلاسه کیږي، ځکه چې 12 بجې نه پس په یوټیلیټی سټور کې اسم نه وي. احمد زاده ګل احمد فاروقی، چترال.